شروع کوم په نامه د خدای چې بخونکی او مهربانه دی او د خپلو پیغمبرانو د خپل کتابونو په ذریعه باندې په هر دور کې د هر قوم دپاره د هرې خطې دپاره د امن او د سلامتۍ پیغام ورکړی دی. زه یم عقیل صوبزی، پروګرام دی سونو پښتونخوا د پېښور سټوډیو نه لایو. امید دی چې تاسو ټول به ښه یئ او زموږ کوشش دا دی چې د پاکستان او د انډیا چې کوم یو جنگي ماحول جوړ شوی دی په دې باندې نه صرف دا چې تاسو اپډیټ وساتو بلکې چې کوم غیر جانبدارانه او معتبر ماهرین دي یا د میډیا رپورټس دي هغه هم تاسو سره شیر کوو. نننی پروګرام هم د دغه سلسله چې دی یوه کړۍ ده او په دې کې به زموږ سره ډېر معتبر مېلمانه چې دي هغه د فون کال په ذریعه باندې شرکت کوي، تاسو ته معلومات درکوي او د معلوماتو نه علاوه خپل ماهرانه او غیر جانبدارانه رای چې ده هغه به تاسو سره شیر کوي. د دې ضرورت په دې حواله باندې هم دی چې د پاکستان سیاسي قایدین، د پاکستان علما، د پاکستان میډیا پرسنز، د پاکستان ادارې، د پاکستان سیاستدانان ټول چې د ډېر وخت بعد موږ په یو مسله باندې، په یو معامله باندې د هر قسم له سیاسي وابستګۍ نه بالاتر په یو پیج باندې ولیدل. ډېر وخت بعد یو بحران چې دی چې هغه د پیلګام د یو واقعې چې غالبا هغه په تېرې میاشتې د اپریل په 22 تاریخ باندې شوې وه، د هغې په تناظر کې زموږ دپاره دغه پوره صورتحال چې دی یو طرف ته د جنگ امکانات او خطرات موجود دي، نو د هغې یو پازیټیو اړخ دا دی، مثبت اړخ یې دا دی چې د پاکستان عوام چې دي هغه په یو پیج باندې راغلي دي. برعکس د دې چې یا د دې باوجود چې نن د ډي جي ایس پی آر د طرف نه او د وفاقي وزیر اطلاعات د طرف نه چې پولیټیکل لیډرشپ ته کوم بریفینګ ورکړی کېدو په دغه تناظر کې، په هغې کې پی ټي آی چې ده احتجاجاً شرکت نه دی کړی. دا یو ښه پیغام بلکل نه دی تللی او د دې بنیادي وجه دا ده چې زمونږ د هر جدید یا د هر بل یو ریاست په شان به زمونږ سیاسي وابستګیانې وي، زمونږ به د ادارو نه، د ادارو به د سیاسي پارټیانو نه، زمونږ به ذاتي طور چې دی د یو بل سره په بعضې ایشوز باندې اختلافات وي، ځکه چې اختلافات چې کوم دي هغه خلکو ته وایي چې دا د جمهوریت حسن دی، تنقید نو جمهوریت حسن دی. خو د پی ټي آی د شرکت نه کولو چې کوم اقدام دی فیصله ده، هغې ته موږ په څه حواله باندې هم یو ښه فیصله ځکه نشو ویلی چې هغه نه صرف دا چې د دې ملک یو مقبوله پارټي ده، بلکې په خیبر پښتونخوا کې د دې پارټۍ 2014 نه واله او تر نن ورځ پورې حکومت هم دی. چې کله په یو صوبه کې یا په یو وفاقي یونټ کې د یو پارټۍ حکومت وي، نو بیا په کار دا وي چې هغه پارټي د ذمهدارۍ مظاهره وکړي، ځکه چې دا د هغو په فرایضو کې شامل ده، د خلکو د مینډیټ، د خلکو د اظهار رای په تناظر کې. او بیا موږ ټولو ته پته ده چې خیبر پښتونخوا چې دی هغه یو ځل بیا د اګست 2021 نه را په دې خوا باندې د بدترین جنگ سره مخ ته زمونږ وزیرستان موږ مثال ورکولی شو، موږ د نورو اضلاع مثال ورکولی شو. او چې کوم یو رپورټ د سیکیورټي ذرایع تېر هفته راغلی دی، نو په تېره میاشت کې، مطلب د اپریل په میاشت کې د خیبر پښتونخوا په 18 اضلاع چې دي په هغې کې حملې شوې دي. دغه رنګې د شمالي وزیرستان حالت چې کوم دی هغه یو ځل بیا کړکېچن دي، هلته کې یو طرف ته د خودکش حملو خطره ده او د هغې په تناظر کې دغه کېږي، د اپریشنز کېږي یا کرفیو لګي. نو بل طرف ته واقعیتا چې داسې تریټس دي چې هغه شمالي او جنوبي وزیرستان او بیا بنو ډي خان او ټانک چې دی دا 15 اضلاع چې دي دا په ډېر عجیبه غوندې صورتحال سره مخ دي. خو زموږ فورسز چې کوم دي هغه لګیا دي. فهمیده یو اس پي د کراچۍ سره تعلق لرونکې ډېره ښه تجزیهکاره ده، ډېره ښه لیک کوي او د هغې سره چې دی د پاکستان په سیکورټي معاملاتو باندې ډېر زیات جوور نظر دی. هغه سره په ٹیلیفون لائن باندې. السلام علیکم فہمیدہ یوسفی. وعلیکم السلام. جی آپ تو کشمیر سے ہو کر آئی ہے، جی تو پہلے تو یہ ہے کہ آپ کی موجودگی سے، آپ کی معلومات سے فائدہ اٹھایا جائے کہ کیا صورتحال ہے وہاں پر. اور آج آپ نے اس ڈیلیگیشن میں
بھی آپ شامل تھی جس نے آرمی چیف جنرل سعید عاصم منیر صاحب کے ساتھ ملاقات کی، تو اس کی ڈیٹیل بھی ہمیں بتائیے گا، مگر پہلے کشمیر. اچھا دیکھیے، میں کشمیر میں موجود تھی اور ایل او سی پر ہم گئے تھے اور وہاں پر ہماری جو سچویشن ہم دیکھ کر آئے کہ ہماری پاک فوج جو ہے وہ بالکل تیار اور چوکس ہے، کیونکہ ایل او سی پہ جو حالات ہیں، جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ بھارت کی جانب سے مختلف سیکٹرز پہ بلا اشتعال فائرنگ بھی کی جا رہی ہے، اور اس کا بھرپور جواب جو ہے پاکستان کی افواج نے جو ہے ان کو دیا ہے. اور کمپلیٹلی یہ میں بتا دوں کہ پاکستان کی فوج جو ہے ایل او سی پر بالکل ہائی الرٹ ہے. بالکل. اور صرف میں دوبارہ بھی آپ کو بتاؤں گی کہ وہاں افواج پاکستان کے ساتھ جو وہاں کی مقامی آبادی ہے وہ بھی ان کے ساتھ شانہ بشانہ تیار ہے کہ اگر ان کو ضرورت پڑتی ہے تو وہ پھر کیا کہتے ہیں اپنی فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہوں گے. اور دوسری بات یہ یہاں پہ میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ پاکستانی افواج کی جو تیاری ہے، جو ان کی آپریشنل اسٹریٹجک پالیسی ہے ایل او سی کو لے کر، تو دشمن اگر جتنی بھی کوشش کر لے وہ کبھی بھی اپنے ارادے میں کامیاب نہیں ہو سکے گا. کہ جتنا الرٹ اور جتنا ہائی پروفائل قسم کا پروفیشنلزم اور جتنی بہادری سے اور جتنا کام اینڈ کمپوز وہاں پر فوج موجود ہے. اور موسم بھی آپ کو پتہ ہے کشمیر میں اس وقت بارشیں ہیں اور دھند ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہماری فوج جو ہے وہ ایک تمام طریقے سے ان کو جواب دینے کے لیے تیار ہے. جی اچھا، آج جو آپ لوگ پہنچے ہیں اور انٹرنیشنل جی میڈیا نیشنل میں بھی ورکشاپ یہ بتایا جا رہا ہے، مطلب ان کی ٹویٹس وغیرہ میں بہت لیڈنگ جرنلسٹ کی ٹویٹس دیکھ رہا تھا کہ کشمیر یا خیبر پختونخوا کے آس پاس کے علاقوں میں جو سرحدی علاقے ہیں وہاں پر زندگی بالکل معمول کے مطابق ہے. بالکل معمول کے مطابق ہے. ایک تو اس پر تبصرہ کرے، اور پھر یہ کہ جو آج آپ لوگوں کی ملاقات ہوئی ہے پاکستان کے آرمی چیف کے ساتھ، اور ان کے بارے میں ایک ایسے وقت میں آپ لوگوں کی ملاقات ہوئی ہے کہ نیو یارک ٹائمز نے ان کو مرد آہن کا خطاب دیا ہے اور ان کی لیڈرشپ کو جو ہے نا بہت اس کی ستائش کی ہے. تو ان کا باڈی لینگویج کیسا تھا، ان کا موڈ کیسا تھا؟ جی اچھا، یہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ کشمیر میں جو ہم چونکہ ایل او سی پر تھے چکوٹھی تک گئے ہیں اور وہاں سے میں نے رپورٹ کیا تھا آپ کو، تو یہ میں بتا دوں کہ وہاں پر تمام کاروبار زندگی اسی طرح سے چل رہا ہے اور تمام لوگ ویسے ہی بازار کھلے ہوئے ہیں، ویسے ہی لوگ آ جا رہے ہیں اور کسی قسم کا بھی کوئی ڈر خوف کچھ ان میں نظر نہیں آ رہا تھا. اور جو وہاں پر یہ بھی ہمیں ہمارے ذرائع نے وہاں پر بتایا کہ پاکستان کی جانب سے کسی قسم کی بھی فائرنگ میں بھی جو ہے وہ پہل نہیں کی جا رہی ہے. لیکن اگر وہاں سے کوئی بلا اشتعال فائرنگ کا سلسلہ کیا جائے گا تو اس کا بھرپور جواب جو ہے پاکستان کی افواج وہاں پر دے رہی ہے. جی بالکل، نیشنل ورکشاپ بلوچستان 15 کے شرکا نے آج آرمی چیف سے ملاقات کی ہے، اور کیا کمال ملاقات تھی اور کیا کمال جو ہے وہ باڈی لینگویج ان کی تھی کہ آپ دیکھیں کہ این وائی ٹائمز نے ان کو مرد آہن کہا ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے انہوں نے اپنا جو دوبارہ ہمارے جو شرکا تھے ان کے سوالات کا بھی بھرپور جواب دیا. اور ان کی جو باڈی لینگویج تھی وہ بالکل کانفیڈنٹ تھی اور وہ بہت زیادہ افرم تھے اور بہت زیادہ کانفیڈنٹ نظر آ رہے تھے اور بہت زیادہ اسٹرانگ. جو ایک ہارڈ اسٹیٹ کا نریٹو ہے، جو ایک آرمی چیف کا نریٹو ہونا چاہیے کسی بھی قوم کا، کسی بھی مضبوط فوج کے آرمی چیف کا جو نریٹو ہونا چاہیے، جو اپنے سے اتنی 4 عدد بڑی طاقت کو جواب دے سکے، وہی جواب اور وہی جو بیان ہے وہ آرمی چیف نے دیا ہے. اور بلوچستان کے حوالے سے انہوں نے ایک بار پھر یہ کہا کہ وہ بلوچستان میں ہونے والی ہر قسم کی دہشت گردی کا جو ہے وہ اس کو بھرپور طریقے سے اس کو انکاؤنٹر کریں گے. اور بلوچستان جو ہے وہ پاکستان کی اکانومی کے لیے، پاکستان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. اور کچھ عرصے کے بعد کیونکہ ہمارے دشمن کو یہ پتا ہے کہ اگر بلوچستان میں ترقی ہوتی ہے تو وہ پاکستان کی ترقی ہوتی ہے، تو اس وجہ سے بلوچستان کی جو انسرجنسی ہے، جو تھوڑا بہت وہ ہے، اس کو قابو کرنے کے لیے بھی وہ بھرپور تیاریاں موجود ہیں اور کی جا رہی ہیں. اور ان کا یہی کہنا تھا کہ جب ہم جو ہے وہ اتنی بڑی انڈیا کی فوج کے سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کھڑے ہوئے ہیں، تو بلوچستان میں 15 سے 2000 2,500 جو لوگ ہیں
जो इंसर्जेंट हैं, ये BLF के जो टेररिस्ट हैं, तो उनसे निपटना हमारे लिए मुश्किल नहीं है और हम हमारी अफवाज जो है वो कंप्लीट वहाँ पर भी तैयार है। अच्छा, मुझे उसी टीम की मतलब ग्रुप के एक बंदे ने कहा कि आपने उनसे एक सवाल पूछा कि कौमी यकजहती के बारे में या कौमी इतिहाद के बारे में उनकी अपना पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, तो उनका रिस्पांस क्या था, इसलिए कि हम देख रहे हैं फहमीदा कि पहली बार बड़े अरसे बाद तमाम तर हमारे अंदरूनी इख्तिलाफात या शिकायत के बावजूद पाकिस्तान की कौम, पाकिस्तान की क़ियादत, पाकिस्तान के इदारे और ख़ासकर पाकिस्तान का मीडिया ये एक पेज पर भी है और इंडिया को बहुत ज़्यादा उसको एम्बेरसिंग पोजीशन का सामना है। जी जी इस बिल्कुल नेशनल कंसेंसस जो है उन्होंने के हवाले से ये बात की और बहुत ज़्यादा वो कॉन्फिडेंट नज़र आए कि हर बार की तरह पाकिस्तान की जो अवाम है वो इस बार भी ना सिर्फ जो सोशल मीडिया का जो डोमेन है वहाँ पर भरपूर तरीके से भारत को जवाब दे रही है और दूसरी तरफ जो आपके सिफारती जो ज़राए हैं और जो सिफारती ताल्लुकात हैं उससे भी पाकिस्तान इस फॉल्स नरेटिव को जो इंडिया ने बिल्ड किया है और जो इंडिया को अब हर तरफ से मुंह की खाना पड़ रही है वो उसका जवाब दे रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा मुझे एतमाद जो है आर्मी चीफ नज़र आया और जो मैंने उनसे नेशनल कंसेंसस का सवाल किया, बल्कि मैंने उनसे एक और सवाल भी किया था और मैंने उनसे पूछा था कि ये जो पाक इंडिया की जंग है वो तो वर्ल्ड ऑर्डर को चेंज कर सकती है, तो उनका यही कहना था कि यही वो जो सिचुएशन है और ये वही अपॉर्चुनिटी है जो इंडिया जो है वो चाहता है कि वो इस खित्ते में एक दफ़ा फिर चौधरी बनने का वो पूरा कर सके। लेकिन उन्होंने ये बिल्कुल साफ कहा कि इंडिया को ये जान लेना चाहिए कि पाकिस्तान ना नेपाल है ना भूटान है तो ना ही बांग्लादेश है, तो पाकिस्तान जो है वो पाकिस्तान है और पाकिस्तान जो है वो सबके लिए सबसे पहले पाकिस्तानियों के लिए पाकिस्तान आता है। तो उन्होंने बहुत साफ और बहुत वाज़े अल्फाज में नेशनल कंसेंसस के हवाले से भी कह दिया कि हम जो है वो हर किस्म की भारतीय जारियत के लिए तैयार हैं और उनका मुंह तोड़ जवाब देंगे। और दूसरी जानिब उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान की अवाम भी अपने जो अफवाज हैं उनके साथ बिल्कुल खड़ी है और इसके लिए वो बहुत ज़्यादा उन्होंने अप्रिशिएट किया। जो पाकिस्तान की माएँ बहनें बेटियां हैं उनको भी बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया कि उनकी माएँ, हमारी माएँ बहनें और बेटियां जो हैं वो अपने फौज के साथ जो है वो उनके लिए दुआएं कर रही हैं। और इस बार एक और बहुत इंटरेस्टिंग बात थी जो मैंने उनसे कही कि मुझे ऐसा लग रहा है आपकी तैयारियां देखते हुए कि इस बार आप जो है वो सिर्फ चाय पिलाने के मूड में नहीं है और तो आप उन्हें खाना खिलाएंगे, तो वो हल्का सा मुस्कुराए भी थे इस बात पर। तो ये है सूरत हाल, बहुत पॉजिटिव और बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज आज जो है वो एक बार फिर आर्मी चीफ ने दिया है। और मुझे लगता है कि इंडिया में जो है इंडियन चैनल्स पर इस वक्त बहुत ज़्यादा तिलमिलाहट और बौखलाहट आपको नज़र आ रही होगी और वो तड़प रहे होंगे क्योंकि इस वक्त बहुत सिचुएशन जो है बहुत ज़्यादा उनके लिए ख़राब होती चली जा रही है। वो हर महाज पर उनको शिकस्त का सामना है क्योंकि वो थर्ड पार्टी इन्वेस्टिगेशन के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि अगर वो थर्ड पार्टी सबूत भी पेश नहीं कर रहे वो 22 अब आप बताएं कि अगर 13 दिन के बाद वो कोई सबूत पेश करते हैं तो उसकी क्या जो है वो वैल्यू रह जाती है। तो ये सूरत हाल है। और पाकिस्तान ने, जैसे कि आर्मी चीफ ने भी कहा कि पाकिस्तान में तो फौरन ही जो सबूत हैं इस वाक़े के, ये जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने की कोशिश की है इंडिया ने, उसके हवाले से जितने भी सबूत हैं वो पाकिस्तान ने ना सिर्फ अपनी आवाम के सामने रख दिए बल्कि जो है वो पूरी दुनिया के सामने रख दिया। और उन्होंने क्लियर कट ये कहा कि पहलगाम वाक़े से पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त अपनी प्रॉस्पेरिटी के लिए, अपनी इकोनॉमी के लिए, अपनी स्टेबिलिटी के लिए फोकस कर रहा है। तो इस वक्त पाकिस्तान को क्या जो है वो ज़रूरत पड़ी है कि वो इंडिया के साथ किसी किस्म का भी कोई वो करेगा। और हमेशा जो है वो जारियत में इंडिया की पहल की जाती है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, अपना ख्याल रखें। आपकी मालूमात ज़बरदस्त रही, बहुत शुक्रिया। فهمي دا يوسفي د کراچي د خطر دي کار ده 13 ورځو مغي ډایلاګ پروګرام کې مونږ ته د چکوټي چې کوم سېکټر دی الته کې موجود و د غي ډیټیلز مونږ ته کړیو نه
راغلی د کشمیر نه د میډیا یو ټیم وملته کې تللی انټرنیشنل میډیا پرون هم تلي نن هم تلي او هغې وی چې هلته کې چې کوم پاکستانی ایریاز دي د په سرحد باندې واقع هلته کې ژوند چې دی هغه ډېره د معمول مطابق دی او بیا یو ګروپ چې دی هغې نن د آرمي چیف سره ملاقات کړی دی او فهمي د یوسفي په هغې کې شامله وه نو د هغې هغه چې کوم خیالات و هغې زموږ سره شیر کړي ډېر زیاته مننه نور مېلمانه چې دي هغه به هم مخلو خو دغه د نیویارک ټایمز چې کوم رپورټ دی په دې باندې د انډیا میډیا ډېره زیاته خفه شوې ده د دغه رپورټ خلاصه دا ده چې موجوده آرمي چیف چې دی هغه د پبلیسټي شوقین بالکل نه دی خو هغه د خپل قیادت په ذریعه باندې پاکستان د سیاسي او معاشي بحرانونه چې وو د هغې نه د وتو کې کامیاب شوی دی بیا دا خبره هم کړې ده چې د انډیا سره چې کومه د پاکستان کشیدګي روانه ده په هغې کې د پاکستان د آرمي چیف موقف چې دی هغه ډېر دو ټوکو واضح او دغه دو ټوکه واضحه موقف چې کوم دی هغه نه صرف دا چې د پاکستان پوزیشن کې ډېره بهتري راوستې ده بلکې د پاکستان عوام چې دي هغه هم متحد شوي دي دا کو د پاکستان یو اخبار وی یا د بل یو ملک اخبار وی نو دومره غټ اهمیت به یې نه و خو نیویارک ټایمز چې دی د دنیا له ټولو نه غټ اخبار دی او هغه د امریکې د ایلیټ پولیټیکل کلاس چې کوم دی یا د ریاست هغه نمایندګي کوي دا ډېره غټه خبره ده بیا تاسو ته به یاد وي چې د دې نه یو څو ورځې مخکې بي بي سي اردو چې ده هغې هم دغه قسم له یو رپورټ چې دی هغه شایع کړی او په هغې کې چې کوم نکات شامل وو هغه دا و چې د پاکستان آرمي چیف چې دی هغه ډېر طاقتور او ډېر خطرناکه کمانډر دی د فوج په حساب باندې سادیه ستار چې ده هغه زموږ سره په لاین باندې ده السلام علیکم جی وعلیکم السلام بہت شکریہ کیسی ہے آپ سعدیہ ستار صاحبہ ٹھیک ہے اچھا یہ کیا ہو رہا ہے یہ انڈیا کو تو بہت زیادہ جو ہے نا پے در پہ سفارتی محاذ پر انٹرنیشنل میڈیا کے محاذ پر پاکستان کے عوام اور ادارے جو ایک پیج پر آ گئے ہیں تو آپ اس بات سے متفق ہے کہ پاکستان سرپرائزنگلی بہت اچھے ڈائریکشن میں جا رہا ہے اور آج تو آرمی چیف نے ایک بار پھر پاکستان کا مقدمہ پیش کیا ہے تو اس میں آپ کو کوئی غیر متوقع بات لگ رہی ہے مجھے تو غیر متوقع اس لیے لگ رہی ہے کہ پاکستان کے مقابلے میں انڈیا بہت زیادہ بدحواسی کا شکار ہے بیسکلی مجھے لگتا ہے ان کا نا ایلوژن کا جو ببل ہے وہ پھٹ گیا ہے کیونکہ انڈیا کا مسئلہ یہ ہے کہ جیسے ابھی بھی ان کا جو مین اٹیک ہے وہ اٹیک یہ رہا ہے کہ پاکستان سے کوئی بھی سین آواز وہاں نہ جائے تاکہ لوگ دوسری سائڈ آف دا اسٹوری نہ دیکھیں تو ان کو اس ببل میں رہنے کی عادت تھی کہ ایک بالی ووڈ کی مووی بنے گی جس میں وہ سرما لگائے ہوئے 4 پاکستانی دکھائیں گے فائٹر کی طرح اور ہاں جی بالکل وہ آئے گا ایک ہیرو اور وہ سب کچھ فلیٹن کر کے چلا جائے گا تو آپ نے دیکھا ہوگا جب یہ پہلگام کا اٹیک ہوا ہے تو وار ہسٹیریا میں ان کے بہت مانے بڑے بڑے اکاؤنٹ سے پوسٹ ہو رہی تھی کہ مجھے کو کوشچن کر دیں گے اب یہ کر دیں گے آج کراچی میں یہ ہو گیا اب فلاں ہو گیا آتش بازی ہو گئی بیٹھ گئے اور وہ 2 ہفتے سے مسلسل وہ یہی شور کرتا تو وہ جو قوم ہے بھارتی قوم ان کو یہ ایکسپیکٹیشن تھیں کہ بس آج نہیں تو کل چند گھنٹوں کی مار ہے پاکستان اور وہ خود جو سارا ببل ان کا پھوٹا اور پھر ان کو انٹرنیشنل فرنٹ پہ کوئی خاطر خواہ کامیابی بھی نہیں ملی بیکاز وہ اب ان سے دینے کے لیے اس کے بعد کچھ بھی نہیں ہے اگر ہم اپنی بات کریں تو آپ کو وہ پریس کانفرنس جس میں انہوں نے بتایا 4 ریکارڈنگز ہوئی پھر ان کے طالبانی ہیں کلبھوشن جادو ابھی تک ہماری کسٹڈی ہے BSF کا سعدیہ آپ کی آواز کٹ رہی ہے ہم دوبارہ آپ کو کانٹیکٹ کرتے ہیں آواز کٹ رہی ہے تاکہ آپ کی بات سے جو ہے نا ہم مستفید ہو جائے اگر دوبارہ میلاو کوي جمعي چې تراسي بوم بیا الو خو په کنکشن کې څه پرابلم دی خجي دغه د میډیا وارفیر چې نن زموږ ټاپک وي سم ده زه د یو میډیا پرسن په حیثیت باندې د پاکستان میډیا چې ده هغه ډېر د ذمهوارۍ مظاهره کوي ډېر د میچورټي مظاهره کوي
او په کومه طریقه باندې چې د پاکستان مین سټریم میډیا دغه پوره ایشو چې دا اډریس کړه په کومه طریقه باندې چې د خلکو رهنمایي وکړه یا به قومي یکجهتۍ کې کم کردار ادا کو د هغې په مقابله کې د انډیا موی چې دا سادیه چې خبره کوله چې بالکل موی به پې جوړی او د هغې بلکې دغه کم کرنټ افیر چې روان وي هغه داسې ښکاري چې موږ ته د فلم یو نقشه چې کوم دی هغه دغه کوي چغې سورې پکې وباسي. جی جی تو بالکل وہ ان کا نا جو غبارے میں سے ہوا نکلتی ہے نا وہ ان کی قوم کے ساتھ اس وقت یہ ہوا ہے کہ ہم تو ہسٹری بھی ری رائٹ کر لیتے ہیں, ہم تو فیوچر بھی ری رائٹ کر لیتے ہیں بالی ووڈ کی فلموں میں, ہمارے جو 386 چینلز ہیں اس پہ, تو وہ ان کا غبارے میں سے ہوا اس طرح سے نکلی کیونکہ ان کا یہ خیال تھا کہ گلوبلی بھی شاید کچھ دے ہیو فارگوٹن کہ پاکستان ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہے ایک مضبوط فوج کے ساتھ. اور جو سرپرائزنگ فیکٹر آپ کہہ رہے ہیں وہ میرے لیے سرپرائزنگ اس لیے نہیں ہے کیونکہ میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ناخن ماس سے جدا نہیں ہوتا. سوائے چند ایک انتشاریوں کے میجورٹی لوگوں نے پاکستان کے ساتھ سٹینڈ لیا ہے اور ایسا شاندار سٹینڈ لیا ہے کہ وہ میڈیا جہاں پر ان کی ٹرولنگ مشہور ہے وہاں پر ہماری جین زی نے ان کو سائڈ پہ کر دیا ہے. دے ور ناٹ دس کائنڈ آف ریئیکشن. تو وہ تو الحمدللہ, اور اس نے ایک چیز اور بھی ثابت کر دی ہے کہ جتنی بھی وہ نقد لگائیں اگر ہماری قوم اندر سے مضبوط ہے اور ہمارا ایک سپہ سالار اتنا مضبوط ہے اور ہمارے ہاں میڈیا میں ایسے لوگ اگر موجود ہیں جو ہر فرنٹ پہ پاکستان کا مقدمہ میں دیکھتی ہوں آپ لوگ بھی سوشل میڈیا پہ کرتے ہیں, تو وہ نیچرلی پھر اس کا افیکٹ آتا ہے اور وہ الحمدللہ آیا ہے. لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ دس از ناٹ دا ٹائم کہ ہم اس چیز پہ خوشی منا کے بیٹھ جائیں کیونکہ یہ فیکٹ ایک اپنی جگہ ثابت ہے کہ نریندر مودی نے جتنی میٹنگز کی ہیں, جتنی انہوں نے ہائپ کریٹ کی ہے, جتنا انہوں نے جنگوئزم کریٹ کیا ہے, انہوں نے اپنی جنتا کے منہ میں کچھ نہ کچھ ڈالنا ہے, کوئی نہ کوئی چیز انہوں نے کرنی ہے. تو یہ اس چیز کو رد نہیں کیا جا سکتا کہ وہ کوئی ایسی ایڈونچرزم کریں گے, مس ایڈونچر. جی بالکل بالکل مس ایڈونچر کریں گے. لیکن یہ بات وہ بہت اچھی طرح سے سمجھتے ہیں کہ ان کے دانت کھٹے کیے جائیں گے, پہلے بھی کیے گئے ہیں اور اگلے محاذوں پہ بھی کیے جائیں گے. اور ایک ان کا یہ بھی خیال تھا کہ جس طرح یہ BLA کو پش کرتے ہیں, جس طرح یہ KPK میں اپنی انہوں نے آپ کو پتا ہے کاروائیاں ڈالی ہوئی ہیں اور مختلف چیزیں اس طرح سے کرتے ہیں, نوٹوریس ایجنٹس کو سپورٹ کرتے ہیں. ان کا یہ خیال تھا کہ پاکستان خدا نخواستہ اندر سے اتنا ویک ہے کہ یہ رائٹ ہے کرنے کا, شاید اسی لیے انہوں نے فالس فلیگ بھی کروایا ہے. لیکن الحمدللہ ہیٹس آف ٹو دا نیشن, ہیٹس آف ٹو دا چیف آف آرمی, ہیٹس آف ٹو آل دوز پیپل جو میڈیا پہ, سوشل میڈیا پہ, ہر جگہ ہر کسی نے اپنی بساط پہ اپنا مقدمہ لڑا. بہت شکریہ, بہت شکریہ, رابطے میں رہے, خوش رہیں. سادیه ستار دغه یو پوینټ چې کوم دی هغه ډېر اهم دی او هغه دا دی چې باوجود د دې چې د پاکستان صفبندي چې ده هغه ډېره مثالي ده خلاف توقع, خو موږ له د پاکستان ریاست له, د پاکستان حکومت له, د پاکستان عوام له ویښ پاتې کېدل پکار دي. او زه دغه خبرې سره په دې حواله باندې متفق یم چې بقول د هغې چې انډیا به څه نه څه کوي. بنیادي طور له د واقعې نه 10 منټ بعد چې کوم FIR کټ شو په هغې کې په کاماس کې یا په بریکټ کې چې د پاکستان ته اشاره شوې وه, 10-15 منټه کې د پاکستان انوالمنټ پکې څنګه راغی. دا د انډیا د ټولو نه غټه پارټي چې ده چې انډیا جوړ کړی د کانګرس, د هغې 2-3 وزرای اعلی او راهول ګاندي چې د اپوزیشن لیډر هغه هم دا خبره کړې ده. د دغه امبیرسینګ سچویشن نه د وتو دپاره زما خپل انالیسز یا زما خپله اندازه هم داسې ده چې انډیا به په څه نه څه موقع باندې چې دی هغه به حمله کوي, خو د پاکستان د طرف نه د امن دپاره, په پاکستان د طرف نه د ریجنل پیس دپاره, د پاکستان د طرف نه د دې ثابتولو دپاره چې موږ پور امن خلک یو په مختلفو ښارونو کې, په مختلفو حلقو کې, په طبقو کې چې دی هغه یو ډیبیټ هم روان دی. خلک احتجاجي مظاهرې کوي یو طرف ته, نه بل طرف ته اظهار یکجهتي هم کوي. په دغه لړ کې سبا چې دی په پېښور پوهنتون کې, پېښور یونیورسټۍ په پریمیسز کې به جمیل چترالي چې هغه د پیوټا مشر پاتې شوی دی, هغه په دغه ټول ایشوز باندې د ټولو نه زیات پوهېږي. د هغې په کوششونو باندې به یو ریلي چې ده هغه به هم روزي, هغې را سره په لاین دی او د هغې نه به د دغه ایونټ د ضرورت یا د اهمیت تپوس هم کوو. بیا به دا هم چې د هغې خپل پوینټ اف ویو چې دی په دې پوره صورتحال باندې څه ده. السلام علیکم ډاکټر صاحب. وعلیکم السلام. ډېره مننه جی.
سبا چې کوم ایونټ دی تاسو یو ویډیو ما وکړه نو د هغې اهمیت او ضرورت څه دی او څه ټیم به هغه کېږي په بیا خبرونه سټی کې؟ ډېره مننه جي. د نن دنیا د سوشل میډیا یا د ورچوال ورلډ دی، یعنی هغه څیزونه چې پخوا به مونږ په ریالټي په ګراوند کتل هغه اوس د سوشل میډیا د لارې کېږي. لکه مثال به تاسو له داسې درکړم چې د مونږ والد چې د الله وبخښي هغه 171 او 65 جنګونه نو په دې کوڅو کې به مونږ ټول له شهر دفاع تربیت راکړې کېدو. مونږ به چې کم مشکوک سړی وکړو نو موږ دا جوړې د انډیا فوجي دی په موږ خلک ډېر ساده خلک. صحیح هغه سیزونه چې کم په او افاسازي به ډېره زیاته شوه. خلکو به دا پېښور انډیا ونیولو نو پېښور به جلندر ونیولو. دا افاسازي یو بنیادی فیکټر وي د هر جنگ سوشل فیبریک چیړي او هغه سره ډیسکنیکټ پیدا کی. یعنی کم سپای چې د خپل ژوند قرباني ما د پاره جنگيږي زه دا هغه سره ډیسکنیکټ پیدا کم دا غي د خلکو چې څوک دای په شاول لګي او دې سره بیا یو ویکیوم کریټ شي او د مخکې چې فرنٹ کې کم سړی جنگيږي دا حوصله کمزور شي. هغه سیز اوس د ځمکې نه د محلونه د لارې کوڅونه د وجرونه د سوشل میډیا ګروپس او فورمز ته لاړو. نو په داسې کې داسې مارچ کول داسې فورمز باندې خبرې کول چاهے د تاسو د پروګرام په وساتتي یا ته د نننې زلمې کول راغون کې او هغه د خپل هغه ویژوالز کریټ کی چې هغه بیا په سوشل میډیا باندې ته امپلیفایر په تور استعمالوي. یعنی دې کې هیڅ شک نشته چې د پاکستان زلمې په دې خبره پوهه دی دغه دا ادراک دی چې د افواج پاکستان یو ډېر پروفیشنل سولجرز دی او خدای دې نه کې جنگ وشو نو دې زموږ د وطن ډیفنس کول شي. خو د دې باوجود چې د سوشل میډیا باندې زموږ پاکستان مخالفین ډېر زیات او هغه ډېر غټ انویسټمنټ دی نو که هغه کاونټر کې د صرف د الفاظو باندې کار نه کیږي د پر ریچ ویژوالز پتا دي. موږ خواهش دادې چې سبا د پښتونخوا د ټولو تعلیم یافته طبقه چې په کم ځای کې پاتې کیږي هغه ګریټر کیمپس یونیورسيټي اف پېښور بهشک 50,000 زلمي د کانجی نه کې روزانه راځي. موږ غواړو دا چې د دې حواله سره یو یکجهتي مارچ شي. په دا مارچ موږ د جنگ لپاره نه کوو، دا مارچ موږ د امن لپاره کوو ځکه پاکستان همیشه د امن غوښتنه کړې ده او همیشه په پردي جنگونو کې دی اموخ پاتې شوی دی او بیا په د باندې تور لګي. صحیح. دویم دیږي اهمیت دا هم دی چې د لکه د دنیا ته دا میسج ورکول دي چې کمزوره سړی غوزار کوي کنزل کوي وهل کوي ریکشن یار سره هغه آرګومنت کوي دلایل ور کوي ثبوتونه ور کوي. صحیح. پاکستان بار بار دا وایي چې بای ته ماته ثبوتونه راکا ما انکوایری کې در سره کینم زستا گاونډي هیوادم ستا مدد کولو ته تیارم زه خپل متاثر فریقم. نو په داسې کې د ظلمو یکجهتي مارچ د امن د پار غوښتنه مونږ ډیر زیات جنگونه د دې ظلمي نسل وکتل د پاکستان نه غواړو چې د هندستان ظلمې دي جنگ وګوري. مونږ نه غواړو چې د هندستان او پاکستان د دې سیمې قوم د یو ځل بیا په جنگ اموخ شي. نو د دې مارچ په ذریعہ مونږ صرف پاکستانی ظلمې نه بلکې د هندستان عوام ته دا میسج کوو چې په خپل حکومت دا بوج راولي دا زور راولي چې جنگ د مسلو حل نه دی، دا جنومیت پرې دی. د دې یو ځل د مودي ما یو بیان اوریدل چې راځي جنگ د غربت خلاف وکړو، راځي جنگ د بیروزګاری جهالت خلاف وکړو. نو نن دا هغه الفاظ هغه ته موږ دوباره ورول غواړو. ډاکټر صاحب د تاسو له سوشل میډیا ډیر ذکر وکړو، تاسو چې د ډیر ریګولر سوشل میډیا مانیټر کوي هم استعمالوي هم د دې جدید دور د داسې دوه طاقتونو د جنگ یو خاکه موږ ته خامخا را پیش کېده چې زمونږ پښتانه خاص کر چې دی یو خاص یا مخصوص طبقه هغه دا خبره کوي چې موږ الریډي حالت جنگ کې یو او د انډیا سرحدونه چې دي د کشمیر سره دي یا د سند سره دي یا د پنجاب سره دي نو هغې دي دغه کې دغه بیانیت څومره غیر ذمهدارانه ده او د جدید یا د متوقع جنگ دا کم پیچ چې موږ ګورو د هغې اثرات څه وي ځکه چې دې ځل خو انټرنیشنلي
ورځ ته ورځ چې د ریاکشن را روان دی ثالثۍ دپاره انډیا ته پرونه دغه د رشیا وزیر خارجه چې دی هم ویلی دی چې بایی دا ګوره د ریجنل پیس دپاره دا شی ډېر خطرناک دی او تا چونکې اعلان کړی دی الزام دی لګولی دی نو دې نه ګریز وکړه. یا نن برټش کمیشنر چې ده نو هغې د 2-3 لیډرانو سره د شهباز شریف سمیت ملاقاتونه هم کړي دي. اکیل صاحب ما ته د ولی خان عبدالولی خان یو بیان را یادېږي چې هغه ویلي چې په افغانستان کې دا اور مه کوئ دا به زموږ کور ته رارسي د دې لوګي به او د دې لمبې به زما کور ته رارسي. دا څنګه کېدی شي چې په یو کور کې زه اوسېږم په یو پاکستان کې اوسېږم او زما کور کې په یو کوټه کې ور ولګي او بل کمره به ترې محفوظ پاتې شي یا زه دا د کور یو وګړي په حیثیت ځان د نورو کور والو نه جدا وګڼم. پاکستان یو کور دی په دې کې 4 وروڼه 5 وروڼه یو ځای اوسېږي که د دې د کم اړخه د کم دیوال نه دشمن را دانګي نو ټول کور ته به نقصان وي. دې کې دا خبرې کول دا د دشمن یو بیانیه خو کېدی شي خو دا د عقلمند د فهم لرونکي د هوښیار سړي دا بیانیه کېدی نه شي. صحیح. البته دا یو خبره ضرور ده په سوشل میډیا دا یو دغه راغلی دی اویرنس راغلی دی چې څنګه یو وخت کې د افغانستان کې کله د اشرف غني او د کرزي صاحب د حکومت و نو دې پښتنو به ملي اردو ته ډېر زیات ستاینه کوله او پکار وه چې افغانستان کې یو یونیفارم او یو ډسپلن ماډرن آرمي آرمي راغله ډېره ښه خبره وه. د جهاد او د طالب او د هغه څیزونو دهشتګرد تنظیمونو نه خلاصېږي یونیفارم فورس راځي. نو چې هغه پښتون چې افغانستان کې د ملي اردو ستاینه کوي هغه پښتون به د خپل پاکستان د آرمي څنګه مخالفت کوي. زه په دې لاجک وانه دا لاجک نه مني. دې سیز باندې خبره ضرور ده چې جنگونه په مهذب قومونو کې اول خو وینه او چې وینو هغه د هغې د سولجرز کار نو چې کله یې ته ضرورت پیښ شي نو نوجوان مزید برتي کوي د هغې لپاره. سیویلین جنگ نه کوي هغه به ټیکس ورکوي هغه به سپورټ ورکوي هغه به د خپل فوج په ملاتړ باندې ولاړي هغه به د دشمن افواګانو ته غوږ نږدي هغه به د خپل چاپېرچل خیال ساتي او چې څوک هم د دې کور کې د داسې قسم مخالفت پیدا کولو کوشش کوي چې پنجاب د پښتون خلاف دی پښتون د سیمې خلاف دی نو د دې لپاره به په سوشل میډیا جنگ کوي. د سیویلین کار نن سبا د نظامي کار دا دی چې څوک هم پاکستان باره کې داسې خبرې کوي چې هغې ته په سوشل میډیا په مخ جواب ورکړي دا خپل کور سنبال که زما کور کې ګوتې موافق اختلاف وي خو تا لپاره یو. صحیح. ډاکټر صاحب دا 2 کسانو ماته میسجونه کړي دي سبا ستاسو مارچ چې دی هغه څه ټایم دی او د کوم ځای نه به راوځي؟ انشاءالله دا به یو تاریخي مارچ وي. موږ د پېښور یونیورسټۍ د ټول ډپارټمنټ ټیچر سټوډنټس د یکجهتي پیس مارچ کې به حصہ لي. د پیس اینڈ کانفلکټ سټډیز انسټیټیوټ فقیر اپی لان ورته وایي دا زموږ یو ډېر تاریخي شخصیت دی. د هغه په نوم دا یو چمن دی یو ګراوند دی روډ نمبر 3 باندې دلته به راغونډېږو بیا به د دې نه په 9:30 بجې سهار 9:30 بجې 10 بجې باندې نه روانېږو. موږ به زموږ چې کوم پوسټ مال چوک دی هغې نه پس انجینرینګ چوک او بیا زموږ وایس چانسلر سیکرټریټ مخې ته چې کوم پلان دی هلته به یو ځای کېږو او قوم ته او دنیا ته به یو پیغام ورکوو چې د پښتونخوا تعلیم یافته زلمې دنیا نه د کردار تمه لري د دې ریجن د امن لپاره او د پرمختګ لپاره. ډیره مننه خوشاله اوسئ ډاکټر جمیل چترالي صاحب. دغه دویمه خبره ما ارادتاً په دې باندې وکړه چې د دې جدید دور د جنگ نه خلک خبر نه دی. دا صرف په دغه باندې نه کېږي په سرحدونو باندې نه وي. بیا داسې ملکونو چې هغې 3-4 جنګونه کړي او بیا اټمي طاقتونه یې د فضایي ډېر غټ طاقتونه یې دواړه د هغو په منځ کې چې کله جنګ کېږي خدا نه خواسته نو د هغې نه صرف دا چې د دواړو ملکونو هره طبقه او هره علاقه چې ده هغه ډېر زیاته متاثره کېږي بلکې پوره ریجن چې دی د پاکستان او د انډیا چې کله هم کلیش کېږي یا داسې جنګي صورتحال جوړېږي نو د هغې د پوره ریجن چې دی هغه متاثره کېږي. په دې ریجن کې درېیمه د دنیا غټه آبادي چې ده هغه استوګنه کوي. د انډیا آبادي د 1 ارب نه زیاته ده د چاینا آبادي د 1 ارب نه زیاته ده. دغه رنګې که موږ نور ملکونو سره راغونډ کړو بنګلادیش دی دلته کې
دغه آبادي ډېره زیاته ده. د پاکستان آبادي چې ده تقریبا 15 کروڑو نه زیاته ده. کو دغه پوره صورتحال ته موږ ګورو نو نه صرف دا چې ډېره غټه آبادي چې ده هغه په دې ریجن کې اوسیږي، بلکې په دې ریجن کې 3-4 اټمي طاقتونه چې دي هغه موجود دي. د مثال په طور ده پاکستان اټمي طاقت دی، انډیا اټمي طاقت دی، چاینا اټمي طاقت دی، رشیا موږ ته ډېر زیات نږدې دی هغه اټمي طاقت دی. که موږ دا ووایو چې ایران هم اټمي صلاحیت لري نو هغه به هم مبالغه نه وي. او د دې انډیا بعد زمونږ لیبرل یا ډیموکریټس یا نیشنلسټ ملګري چې کوم دي هغه کله چې تبصره کوي د معلوماتو فقدان وي ورسره، خواهشات چې دي هغه په ډېر غالب وي. انډیا چې کله نه جوړ شوی دی کله هم په سرحدي علاقو باندې یا دغه د ګاونډیانو په سرحدونو باندې 3-4 ملکونو فوجونه چې دي هغه های الرټ سټیټس ته نه دي. پاکستان ویل کېږي دا چې 1.5 لک فوج چې دی هغه بالکل مخامخ ولاړ دی، تیار دی. جړپونه چې دی هغه شروع شوي دي. چاینا په لداخ سرحد چې کوم دی په هغې باندې ایکسرسایز شروع کړی دی. سریلانکا خپل فوجونه چې دي 2 ورځې مخکې هغه های الرټ کړي دي. د بنګلادیش او د انډیا چې کومه سرحدونه دي 3-4 د انډیا صوبې چې دي هغه د بنګلادیش سره لګېدلي دي، هلته کې هم ډېر زیات ټینشن دی. احمد منصور صاحب دی. السلام علیکم احمد منصور صاحب. وعلیکم السلام. بہت شکریہ احمد منصور صاحب، آپ نے ٹائم دیا. یہ بتائیے گا کہ پاکستان کی میڈیا نے، پاکستان کی عسکری قیادت نے، سول قیادت نے، پاکستان کے عوام نے، علماء نے جو یکجہتی دکھائی ہے، جو بالغ نظری دکھائی ہے، جو میچورٹی دکھائی ہے، اس کی آپ کو توقع ہوتی ہے؟ اس لیے کہ میں تو بہت سرپرائزڈ ہوں کہ پاکستان میں بڑے عرصے بعد جس طرح نیو یارک ٹائمز نے اشارہ بھی کیا ہے اپنی رپورٹ میں، قومی اتحاد کا مظاہرہ کرتے دکھائی دے رہے تمام پاکستانی. بالکل ہم آپ کو دوبارہ ملاتے ہیں. کوئی ایشو ہے دوباره ملاقات. څه مسله شته مودي څه چل کړی دی او د لاینونه زمونږ ګډوډ کړي دي. ښه جي اوس چې دی د انډیا میډیا دا خبره کوي چې د انډیا بعضې اهم دغه چې کوم دي هیک شوي دي ویب سایټس وغیره او سرکاري او د انډیا حکومت چې دی ډېر زیات د مشکل سره مخ دی. جی احمد منصور صاحب ډېر سینئر جرنلسٹ اسلام آباد کے. السلام علیکم. جی جی وعلیکم السلام. جی ابھی آواز بالکل صاف آ رہی ہے. پلیز ٹھیک ہو گیا. یہ جو ہم نے قومی یکجہتی دیکھی ہے اتنے بڑے پیمانے پر، اس کی جانب جو ہے نا انڈین تو ہے بوکھلاہٹ کا شکار، مگر نیو یارک ٹائم جیسے معتبر اخبار نے بھی اس یکجہتی کی یا آرمی چیف کی جو ہے نا تعریف کی ہے. تو یہ آپ کے لیے غیر متوقع نہیں ہے؟ اس لیے کہ اس سے پہلے تو ہم بہت زیادہ اختلافات اور توڑ پھوڑ کی صورتحال سے دو چار تھے. دیکھیں پاکستان میں پہلے بھی یہی بات کر رہا تھا کہ جو پاکستان کو جب بھی ایسے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا تو ہماری قومی یکجہتی ہمیں نظر تو آئی ہے. ابھی اس لیے بھی ہمیں ذرا اچنبھا ہے، سرپرائز ہے، کیونکہ پاکستان اندرونی خلفشار یہاں پولیٹیکل آپ کو پتا جو ایک صورتحال کا سامنا افواج کو ٹارگٹ کیا جا رہا تھا. یہ ناعاقبت اندیش ہمارے جو لوگ ہیں، ایک پارٹی ہے تحریک انصاف، آپ نام لے لیں بے شک، لیکن اس میں جو جیسے نیو یارک ٹائمز نے اس کو آبزرو کیا ہے، اسی طرح یہاں پہ بھی ہم سب کے بھی یہ بالکل ایک سامنے کی بات ہے کہ اس کو لیڈ تو کسی نے کرنا تھا، اور اگر بغیر جو ایک قائدانہ کردار کے تو یہ معجزہ ہو نہیں سکتا تھا. تو وہ قائدانہ کردار کس نے ادا کیا؟ وہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے ادا کیا. آپ دیکھ لیں نیو یارک ٹائمز نے اس کے پورے تمام جو پہلو ہیں وہ اجاگر کیے ہیں. اس میں دیکھیں آپ پاکستان کا تشخص ایک طرح سے وہ دھندلایا ہوا تھا، وہ جنرل عاصم منیر نے اس کو اجاگر کیا. ہم دو قومی نظریے کو فراموش کر بیٹھے تھے، آپس میں تقسیم ہو رہی تھی، پوری قوم انتشار میں تھی. آرمی چیف نے جنرل عاصم منیر نے اس کو دوبارہ اس پہ بات کر کے اور بارہا اس کے اوپر مثالیں دے دے کے پوری قوم کو ایک طرح سے جگایا ہے. اور تمام جتنے ہمارے اختلافات ہیں
ان کو ہمیں سمجھایا, کہا کہ آپ سائڈ پہ رکھیں, ہماری تمام جو نوجوان نسل ہے اس کو ایک پلیٹ فارم پہ لے کے آئے, میڈیا کو دیکھ لیں کس طریقے سے ہماری ریاست نے اس میں استعمال کیا, تو بہت ہی اس میں بڑا ایک اہم رول ہے. پھر آپ دیکھیں ان کا جو باڈی جو لینگویج ہے جو بہت ریلیکس ہے, بہت کلیئر اینڈ ریلیکس. جی جی جی. اب آپ نے تحریک انصاف کا نام لیا, خیبر پختونخوا حالات جنگ میں ہے اور آپ اس پر ہمیشہ جو ہے نا آپ کے اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے, اور 2013 سے یہاں پر تحریک انصاف کی حکومت بھی ہے. آج جو ڈی جی ایس پی آر کی جانب سے اور عطا تارڑ صاحب کی جانب سے جو بریفنگ قومی قیادت کو دی گئی ہے, اس میں آپ کو نہیں لگ رہا کہ تحریک انصاف نے اس کا بائیکاٹ کر کے اپنی افادیت میں یا اپنی ذمہ داری میں جو ہے نا مزید کمی کر دی ہے کہ انہوں نے کوئی ذمہ دارانہ کردار ادا نہیں کیا؟ دیکھیں بالکل غیر ذمہ دارانہ کردار ادا کیا ہے, لیکن اب تحریک انصاف نے یہ والا جو قدم اٹھا کے میں سمجھتا ہوں اپنے آپ کو ایک قومی جو جماعت کا دعویٰ ان کو نہیں کرنا چاہیے. ان کی جو بھی قیادت جس نے بھی یہ فیصلہ کیا ہے, اور میں سمجھتا ہوں یہ فیصلہ ساز بہت چند لوگ ہیں, گنتی کے لوگ ہیں. ان کی پارٹی کے اندر جو عوام ہے, ان کا جو ووٹر ہے جو پاکستانی ہے, وہ خود ان کو لان تان کر رہا ہے کہ بھائی مطلب یہ کوئی وقت تو نہیں ہے. اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان کو ان کی آواز سے آواز ملانے والا اس جانب کوئی بھی نہیں ہے. وہ چند نام ہیں, چند اکاؤنٹس ہیں سوشل میڈیا پہ, اور ان میں سے بھی زیادہ تر وہ ہیں جن کی کوئی پہچان نہیں ہے, جو فیک ہیں اور جو یا پھر جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل وہ خود تو یہ انہوں نے اپنا ایک پولیٹیکل نقصان بھی کیا ہے, اور اس کا ایسے موقع پہ کر کے وہ ہر راستہ اپنا بند کرتے ہیں کہ جس میں پاکستانی ان کو پاکستانی سمجھتے ہیں, اپنا بھائی سمجھتے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑا اس پہ حکومت کو دوبارہ بھی ابھی بھی رابطے میں ہے, دوبارہ بھی ان کے پاس ان کی جو لیڈرشپ پارلیمان میں موجود ہے ان کے پاس جانا چاہیے, ان کو سمجھانا چاہیے کہ بھائیو آپ یہ کیا بیوقوفی کر رہے ہو اور کیا غلطی کر رہے ہو. صحیح. احمد منصور صاحب, آپ بہت سینئر ہے, اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کا شاندار کیریئر رہا ہے. یہ جو پاکستانی میڈیا کا جو ایک انتہائی ذمہ دارانہ اور پروفیشنل رول ہمیں دیکھنے کو ملا ہے, اس کے کتنے اثرات ہیں خاص کر پاکستان میں ایک قومی بیانیہ کی تشکیل میں؟ بہت ہی اہم آپ نے یہ بات کی ہے, اور میں اس پہ سیلوٹ کرتا ہوں پاکستان کے میڈیا سے جو بھی وابستہ ہے. صحیح. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں سے آپ کو جنگ کی اس دھمکیوں کے باوجود, کھلی دھمکیوں کے باوجود جنگ کی آپ کو کوئی آواز نہیں آتی, امن کی آواز آتی ہے, ایک ہی آواز آتی ہے. ہاں اگر آپ نے ٹیسٹ کیا پاکستان کو تو پھر ہم جواب دیں گے, اور اس کو اسی بیانیوں کو لے کے آگے چلے ہیں. پھر جو انڈیا کا, بھارت کا جو جھوٹ کا نیریٹو ہے جو انہوں نے پھیلانے کی کوشش کی, وہ اس بری طرح ناکام ہوا ہے کہ اب وہ خود پریشان ہے کہ پوری دنیا ان کے جھوٹ کو ماننے پہ تیار کیوں نہیں ہے. اس کی بنیادی وجہ صرف یہ ہے کہ پاکستان سے ہر جھوٹ کا جواب دیا بہت بر وقت جواب دیا جا رہے ہیں. اس کا جو کریڈٹ ہے میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو آپ ڈی جی آئی ایس پی آر کو تو دیں گے, بالکل وہاں سے انفارمیشن ٹریول کرتی ہے. آپ کی انفارمیشن منسٹری کو بھی آپ کو کریڈٹ دینا پڑے گا, آپ کو بھی. اور اس کے ساتھ ایک میں اور بات کروں گا کہ جو آپ کی انٹیلیجنس ہے اس نے بھی تو معلومات دیکھیں, جو جھوٹ ہے اس کو بے نقاب کرنے کے لیے آپ کی انٹیلیجنس نے ایسا مواد دیا کہ جس میں ہمارے پاس سچائی, حق اور سارے واقعات جو وہاں ہو رہے تھے وہ ہمارے ساتھ بالکل کرسٹل کلیئر موجود تھے. تو اس کا بیانیہ بنانا آسان ہوا. ابھی جو میٹنگ ہوئی ہے جس میں پی ٹی آئی کو بھی جانا چاہیے تھا, اس میں تمام پولیٹیکل پارٹیز ہیں, آپ دیکھیے گا یہ میٹنگ بھی بنیادی طور پہ بیانیہ اس سے بنے گا. ان کی جو بیک گراؤنڈ جو بریفنگ ہوئی ہے, تمام پولیٹیکل پارٹیز کے جو لوگ وہاں بیٹھے تھے وہ اب آپ کو ہر فورم پہ بات کرتے نظر آئیں گے, کیونکہ ان کے پاس اب نالج ہے, ان کے پاس ٹروتھ ہے, ان کے پاس ریئل پکچر ہے کہ ہو کیا رہا ہے. تو وہ اب ہر فورم پہ وہ بھی بات کریں گے. تو اس سے بھی بڑی طاقت جو ملے گی ہماری. اور آج پارلیمنٹ نے قرارداد بھی منظور کی ہے, بہت جینون قرارداد ہے وہ. جی بالکل, پارلیمنٹ کی قرارداد بیسیکلی تو آپ جانتے ہیں, پارلیمانی رپورٹنگ آپ بھی کرتے رہے ہیں کہ اس کا ایک میسج ہوتا ہے کہ آپ کی قوم, کیونکہ پارلیمنٹ میں تمام قوم کے نمائندے موجود ہوتے ہیں, تو وہاں قرارداد کا مطلب ہے کہ یہ پاکستان کی آواز ہے. تو اب آپ دیکھ لیں کہ یہ جو انڈیا یہ جنگ ہار چکا ہے,
بیانیے کی جنگ بھی ہار چکا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ دیکھیں اس کو اب یہ نہیں نظر آ رہا، سمجھ آ رہی کہ وہ پاکستان میں ہدف کون سا منتخب کرے. صحیح. اور وہ وہاں سے کوئی نام لیتے ہیں تو آج میڈیا وہاں پہنچ گیا آزاد کشمیر پاکستان کا، اور جا کے دکھا دیا بھائی یہ دیکھ لیں، یہ انڈین میڈیا پہ ان اہداف کی بات کر رہے ہیں، یہ دیکھ لیں یہاں پہ تو کچھ بھی نہیں ہے. تو ان کو سمجھ نہیں آ رہی اس دفعہ اس مرتبہ کہ وہ ایسی کوئی فیس سیونگ ان کو کیسے ملے، جیسے 2019 میں بالا کوٹ میں انہوں نے لینے کی کوشش کی تھی، وہ بھی ان کو نہیں ملی تھی. اور خود انڈین عوام بھی اب اس طرح کی فیس سیونگ کو ماننے کو تیار نہیں ہے جو نریندر مودی، انڈین آرمی اور انڈین میڈیا جس جانب جا رہا ہے. صحیح. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اپنا خیال رکھیں. آپ کی معلومات اور تبصرے کا بہت زیادہ شکریہ. پروین ساوینی یو ډېر مشهور جرنلسٹ دی. اوس لږ ساعت مخکې هغه د انډیا مشهور جرنلسٹ دی، هغه پوسټ کړی دی او دغه پوسټ خلاصه دا ده چې پاکستانی هیکرز چې کوم دي هغوی د انډیا د ډیفینس منسټرۍ او بعضې نورو اهم ادارو ملیټري ویب سایټس چې کوم دي هغه یې هیک کړي دي. دا لکه عجیبه صورتحال دی. هغه چې نیوز ډیټ پاکستانی هیکرز هیو hacked some Indian military websites. I am not surprised. نو دا پوزیشن دی. ستاسو کارونه به کوم راتلل، خو مېلمنو تعداد زیات او زمونږ کوشش دا و چې مونږ تاسو ته معلومات هم درکو، تبصره هم درکو، او څنګه چې جمیل چترالي صاحب خبره وکړه سبا به زما خیال دا دی چې په خبر یونیورسټۍ به هغه واحد تعلیمي درسګاه چې د هغې نه به د امن دپاره چې دی یو دغه پیغام زی. ټایم بالکل ختم دی. د دې نه بعد چې دی عباسي نصوبزی صاحب چې دی هغه به په 10 بجې تاسو ته مخاطب کیږي. هغه به بیا د امن او د ګپ شپ او د دې خبرې کوي. یو کال له کال و بالکل اخلو بالکل اخلو بالکل اخلو. هلو جی السلام علیکم. جی ستړي مشئ. ما شکیل صاحب خیر طبیعت صحت خیر. ډېره مننه. بس ټایم ختم دی، راته ووایه څه ویل غواړې چې بس بخاري شریف حدیث دا څه امن غواړو، اول امن غواړو، څه بیا ډېر مجبور شو، بیا به خپل دفاع ځان کو، اسلام دا یې تر وداري کو، هغه خبره برداشت کو. اسلام ډېر چات مذهب دا، امن پسند مذهب دا. اوس مودي ځونه ګیدار جوړ کړی، مسلمانان شیران دي، مودي ګیدار دا، ګیدار پسې شیران چې کوم دا نه راسي په دې ته ځنګل کې شیر وي شیر. نو موږ به امن غواړو، دنیا ته امن پیغام، اسلام د امن مذهب، خیر مسلم برداشت کوي، مسلمانان به خود برداشت کوي. ما به ډېره روشنایي در پچولي او چونکې ټیم ډېر کم ده، ملګره پرولالو دې واجب نه الله د موت او ستاسو کوم د امن امان ټولو مسلمان تر امین. تاسو راته خپل نوم او ځای ونه وی چې د کوم ځای نه تاسو؟ حضرت مولانا عمل نذیر صاحب کلی لکاجی. ډېر ژوندی اوسئ مولانا صاحب، خپل خیال ساتئ. انشاءالله زه به راځم غام ضرور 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 ضرور. 3 غنټې مو ته به ټیمونه راکولو، 3 غنټې انشاءالله په دې به غږیږو انشاءالله. خوشحاله اوسئ جی. بس تاسو په دغه خو خبرو باندې چې اسلام د امن دین دی په دې باندې ختموم. ګرانو اوریدونکو کتونکو، ډېر خلک چې اظهار دا یو کال چې دی میلاو کو سل خبرې او سر یو هغې چې په کومه طریقه باندې ما چې په اوپننګ کې څنګه خبره کوله چې خدای پاک په خپلو تعلیماتو کې د خپل پیغمبرانو په ذریعه باندې د خپل کتابونو په ذریعه باندې د امن چې کومه تقلید کړی دی، کومه تعریف یې موږ ته ښودلی دی، په کومه طریقه باندې تاسو یقین وکړئ چې په قرآن کې په جنگي حالات کې د ونو او د بوټو او د اوبو د حقوقو خبره چې دا پکې شامل دی. انسان یا د انسان وینه خو پرېږدئ چې تاسو به داسې حرکت نه کوئ چې د هغې نه زیروح شی خو پرېږده، خو دغه اوبه چې کمې بهیږي هغې ته موږ زیروح ویلی شو په څه نسته طریقه باندې، یا د کمې ونې چې دي یا فصلونه چې دي چې دې ته به هم نقصان نه رسوئ. کوشش پکار دی چې موږ د حقیقت پسندۍ نه کار والو او موږ تیږه کېدو چې کله موږ د پښتو خبره کوو، د خیبر پښتونخوا خبره کوو، د افغانستان خبره کوو، د بلوچستان خبره کوو، د رسول پښتونخوا خبره کوو، نو د پښتنو په تاریخ کې په داسې حالاتو کې د تیږې ایښودو روایت چې دی هغه عملي موجود دی چې کله په یو کلي باندې، په یو علاقه باندې، په یو قبیله باندې چې هغې په خپلو کې وران وي، 2 کلي یا 2 قبیلې یا 2 خاندانونه او په حالت جنګ کې وي، په مورچو کې یو بل ته ناست وي، خو چې مخالف پې
کله حملو کی نو دوی تیږه کیدي چې وروره موږ به د خپل معاملات چې کوم دي دا به وروستو بیا ډیل کوو، راځه چې اول د دغه بهر د دشمن چې د هغه مقابله وکړو. ما ته اظهار محمود ته او زما ټیم ته اجازت راکوي. د الله په امان.